السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. تاسو څنګه کولی شئ ټویټر لپاره، فیسبوک لپاره، انسټاګرام لپاره، هر شي لپاره په ډیزاین کې نوم ولیکئ. لکه تاسو زما دغه نوم وینئ، ډیزایني نوم ولیکئ، یا ټلګرام کې تاسو خپل نوم مثلا دغه نوم دی عمر الحسیني په نوم په ډیزاین سره یې ولیکئ. څنګه کولی شئ تاسو خپل د پروفایل نوم په ډیزاین کې ولیکئ. سوشل میډیا کې هر اپلیکیشن لپاره، که یوټیوب وي، فیسبوک وي، انسټاګرام وي، ټویټر وي، واتساپ وي، هر شي کې تاسو غواړئ خپل نوم په ډیزاین سره ولیکئ. یا چې کوم تاسو خبرې ورسره لیکئ، لکه ما چې ورسره دغه لیکلي ګرافیک ډیزاینر او فوټوګرافر د خپل مسلک لپاره دین او بین اسلام او هیواد ته خدمت مې فریضه بولم. داسې نور هر شی چې تاسو غواړئ ورسره ولیکئ په ډیزایني ډول یې ولیکئ، هغه په انګریزي او که په عربي وي. څنګه کولی شئ دغه طریقه اوس درته ښیو. لومړي سر کې به تاسې فونټ چینجر په نوم په انګریزي کې دغه اپلیکیشن ډاونلوډ کړئ. چې دا مو ډاونلوډ کړو ور داخل شوئ، تاسو به دلته دغه لیکنې درته راغلي دي. معنا ده دغه هم موږ ورکړی دی، دلته کتلی شئ انسټاګرام کې دغه دی عمر الحسیني په نوم، دغه هم موږ ورکړی دی. معنا ده تاسو غواړئ په دې ډیزاین خپل نوم ولیکئ، دا به ووهئ. تاسو اوس دلته چې هر شی لیکئ تاسو وینئ عمر الحسیني، هر شی چې تاسو لیکئ هغه بیا لیکل کیږي. معنا ده اوس موږ یو ډیزاین ورکوو د ټلګرام ګروپ ته، دغه ډیزاین ورکوو. هر ډیزاین ورکولی شئ، د کومه باندې چې دغه زړونه ورکول شوي دي دا چې تاسو ووهئ او واچ ای ډي، یعنې چې کوم ویډیو تاسو بیا وګورئ اعلان درته پرې راشي، بیا تاسو ته دغه لیکل هم خلاصیږي. خو اوس موږ نه غواړو، اوس موږ غواړو دغه په دې ډیزاین باندې موږ نوم لیکو عمر الحسیني ومو لیکل. اوس به څه وکړو؟ کاپي دغه دی، کاپي به ووهو. اوکې مې ووهلو. اوس ما کاپي کړو. زه اوس ځم ټلګرام ګروپ ته. ټلګرام ګروپ دغه دی، ورغلم دلته. زه اوس نوم ورته بدلوم، ګرافیک ډیزاینینګ نه وروستو نوم مې ورکړو دغه دی، ور درج مې کړو په اسانۍ سره، او عمر الحسیني ومو کتو، نوم یې ور درج شو ډېر په اسانۍ سره، ډېر په بسیطه طریقه سره. دا خو په انګریزي کې و چې تاسو څنګه کولی شئ خپل نوم ورته ولیکئ. عربۍ کې څنګه کولی شئ؟ زخرفة الکلام دغه تاسو ډاونلوډ کړئ. نور هم ډېر دي، دې کې تاسو کولی شئ په انګریزي، په عربۍ، په هر ژبه کې خپل نوم ورکړئ. اوس موږ غواړو په عربۍ کې خپل نوم په دې ډیزایني ډول ولیکو. دغه ځای کې تاسو اوس ولیکئ عمر الحسیني موږ ولیکلو. یعنې لاندې دا ټول ډیزاینونه دي، هر یو چې ستا خوښ شو هغه کاپي کا. معنا مثلا اوس موږ دغه ډیزاین خوښ شو، دا کاپي کوو. څه به کوو؟ دې ته اړتیا نشته. دغه دی کاپي نشن دلته په څنګ کې درکړی دی، دا ووهئ. یعنې تم النسخ. کاپي شو. اوس به څه کوئ؟ هغه اوس موږ سره نسخ شو. راځو دلته دې ته ور درج کوو. تاسو دا وینئ. ښه به نه وي چې اوس موږ په دویم ځل هم نوم دې ته ور درج کړو. معنا ده تاسو اوس دلته کولی شئ هغه نوم ور درج کړئ. کاپي نه اخلي، موږ بیا ورته کاپي کوو. دغه دی کاپي، راغلو دلته ومو کتو، ور درج مو کړو. خو اوس دا زموږ خوښ نه دی، نه یې ور درج کوو. معنا همغه اسانه طریقه ده، همغه لنډه طریقه ده. په همدغه ډول چې تاسو کوم لیکل ولیکئ دلته هم ور درج کولی شئ. کوم تاسو چې کوم لاندې ورسره لیکلي وي په دغه شان ځای کې، لکه زه چې کوم درته ښیم په دغه ځای کې هم تاسو خپل هغه لیکل ور درج کولی شئ چې کوم خبرې څه ورسره لیکل غواړئ. په ډېره اسانه سره تاسو کولی شئ خپل نوم بدل کړئ او خپل دغه بدل کړئ، لیکل ورسره بدل کړئ. لکه موږ چې دغه بدل کړی دی انسټاګرام دپاره، تاسو ته وینئ عمر الحسیني. دغه شان په ډېره اسانۍ سره تاسو کولی شئ د دې دوو اپلیکیشنو په ذریعه، فونټ چینجر او زخرفة الکلام په نوم، د دې دوو اپلیکیشنو په نوم تاسو دغه درسره ډاونلوډ کړئ او په ډېره اسانۍ سره تاسو خپل نومونه چینج کولی شئ. دغه لنډه او اسانه طریقه بل ویډیو دپاره موږ اجازت غواړو. بلې وخت ته یې سپارم. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.